دمار شتمة لشيزو دي فايوستون دي ناريوال لوازة دي راسدو في مناسبات دي زنان فنجري أميد غوزان غورو بلنا فستركان دول دي تعبيسة ونا برابري فروران دي شيزو دي مبارزي لفاي لا يوفي ري وشفارس كالي تيش ولدانا مبارزة دي مليار كشار دي نساجي بي بي فابيكي دي سخت وكاري شرائط ولأمالة دي شدينة كاركون كو دي اتصاف سرسان فايل شوي في دي محالة في ديرو هي ودنو في دي شيزو مبارزة لديرو قرباني وسرى سرى دي برابري وشتنو في مخو ترسدلي ولا بعد مره چې طالبان او جنایتونه ټول په سرګن وو بیا هر اهم د دوه د سولې تړون په پای کې وخت ورسېدا چې شیزه دې لا بنسټیزو حقوقو څخه به برخه او له ټولنې څخه لري او ويستلې دي دا د مارچ دیمه اتمه ده چې شیزه دې ذکر کار سیاسي ګډون مدني ازادۍ او د جنسیتي توپیر د پای ته رسولو لپاره مبارزه کوي په دې موده کې د نړۍ په ګوټ ګوټ څخه ګڼ شمېر حقیقي او حقوقي اشخاص د افغانستان د ملاتړ لپاره همغږي شول خو دا بسنه نه کوي د مارچ په اتمه مناسبت د افغانستان له ټولو هېوادوالو د خپلواکۍ غوښتونکو هېوادونو د ښځینه او نارینه وو په ګډون د بشري حقونو له بنسټونو د فعالینو او ټولو څخه غواړم چې د افغانستان د ښځو له غږ سره یو ځای شي او د مارچ اتمه د ښځو د مبارزې د بریا او د طالبانو د نسکورېدو په ډول رقم ووهي د افغان ښځو تر څنګ ودرېږئ د افغان ښځو تر څنګ ودرېږئ طالبانو ته نه ووایاست طالبانو ته نه ووایاست Not a Taliban. Not a Taliban. Non-car azadi. Non-car azadi. Non-car azadi. Non-car azadi.